الله الرحمن الرحیم ربی زدنی علما نن میں بیا د کلاس 10 میتھمیټکس چیپټر نمبر 1 کې ایکسرسایز 1.3 سره کو د دې کې زموږ سره لومړی کوېسچن چې کوم په دې کې 10 پارټس ول په دې کې اته پارټس مونږ کړی دي او نن د دې اخر نه یو دو پارټس پاتې دي مونږ حاصل کوو په دې کې آی ایکس نمبر چې کوم دی 9 پارټس زموږ سره دی x سکوير + 2x + 4 او پلس x سکوير + 2x + 9 او موږ په دې کې زموږ سره درې ټایپونه د کوېسچن لاولې څلور په یو شان طریقې باندې مو وکړي ورپسې څلور بیا په بلې طریقې وکړي دا زموږ سره یو بل ټایپ راغی په دې کې زموږ سره یو طرف ته زموږ سره دوه فیګرز دي او په آی په روټ کې ورته ولي بل طرف ته زموږ سره یو سنگل فیګر راغلی رائټ سایډ ته و دې موږ تر اوسه چې کوم موږ وګورو هغه زموږ سره ریډیکل ایکویشنز او پای کې زموږ سره کې په دې سکوير روټ کې دنه کوم فیګر چې کوم وګور نه به زموږ سره دوه ایلیمنټس ول او درې زموږ سره راغلي درې ایلیمنټس راغلي نو دا موږ ځان کوشش وکړو چې سوال د کوم ځان سمپلیفای کو کزو د دې سیم معلوم کنه او دا دوه طرفونه ځان سکوير کم ځکه د خپل زموږ سره حل نشي لګره موږ بس کو دا دوه طرفونه موږ سکوير روټ ته مکول د پاره موږ سکوير اړو نو چې دلته زموږ دا سکوير کم او هغه سکوير کم دا چې بیا موږ a سکوير + b سکوير + 2ab وایو کنه هغه 2ab سره دا دوه ملټیپلای کوم نو مطلب دا یو الیمنټس په درو سره ملټیپلای شي بل به درو سره نو دې نمبر 9 ټرانس بدینه راشي او څه موږ سره هغه a سکوير b سکوير نمبر راغلی دا زموږ سره ډېر لمبا چوڑا سوال جوړ شي بیا موږ ته لګړي کیلکولیشن غراني نو خدای چې موږ دا سوال ځان سمپلیفای کو دا په څنګه سمپلیفای کو چې کله ټرمونه زموږ سره لګا درې غلې دا درنی سوال تاسو په دوه غړ مسله نه نو دې چل بوګې دینه به تاسو دا یو روټ نه دا به پوره سیټ واړوي کدا یو واړوي خو سوال به ځان کوئی سپک کوي نو زه فرض کدا دویم یو پوره اړو که تاسو لاول نه اړوي هم اړول شي په سوال کې هیڅ قسمه فرق نه راځي اوس موږ ځان سو کو دلته کې څه پاتې شو دا زموږ سره چې موږ سوال سره کو دا x سکوير و پاتې شي پلس سره غه 2x راغی پلس سره غه 4 راغی دا انډر د روټ په خپل ځای په دی او پوره زموږ سره 5 ته کنه او دای سما پوره بوتلانو دا پلس ته دا پوره ماینس شي او صبر راشي دغه x سکوير دی پلس 2x ته پلس 9 دی او دا سره پس روټ کې دا ټول د پور را اوس بیا هغه ځل کې سره موږ ځان سکو دا x سکوير راغله پلس 2x ته پلس 4 دی او پوره سره راغله دغه 5 ته ماینس x سکوير دی پلس 2x ته او پلس 9 دی اوس دوه طرفو د سکوير والي چې دا رول ختم شي اوس په دې ترتیب سکوير والو او دې ترتیب هم ځان سره سکوير والو نو دا خو د آسان خبر دا موږ سره دا سکوير او دا روټ به سره کینسل شو دا څه پاتې شو موږ سره دا x سکوير پاتې شو پلس سره راغی 2x راغی پلس 4 راغی او دا زموږ سره سری په دې کې کوو دا الیمنٹ دوی دی دا 5 یو الیمنٹ او دا زموږ سره بل الیمنٹ په موږ کې سره ماینس راغله نو دې نو خو به زموږ سره غ فارموله جوړ شو کنه a - b هول سکوير دا ایکسپینډ کې ځانه a - b هول سکوير یې لپاره په سکوير راغله او دلته کې هغه a شو دا b شو نو a سکوير بسره شي a زموږ سره 5 راغله دا به زموږ سره سکوير شي او پلس b سکوير نو b سره راغله دا x سکوير دی پلس 2x دی پلس 9 دی او دا زموږ سره په روټ کې دی دا زموږ سره هغه b سکوير شو بیا -2ab بو وایو نو -2 دا راغله a موږ څه ته ویل 5 ته او b موږ څه ته ویل دا x سکوير دی پلس 2x دی پلس 9 دی او په دې باندې سره روټ ته دا زموږ سره هغه b راغی ٹھیک شو او د ایزی کوټ نو 4 چې کوم دا زموږ سره سکوير شو دا راغی اوس ګوره دا x سکوير زموږ سره په خپل ځای راغی پلس سره راغی 2x راغی پلس سره راغی 4 راغی دا لګډو حل کا 5 چې 2 ټایم ملټیپلای شي بس راشي 25 پشي او دغه رنګ دا سکوير روټ او سکوير به سره کینسل شي نو دا څه پاتې شو زموږ سره دا x سکوير شو او دا څه پاتې شو 2x پاتې شو دا څه پاتې شو 9 او ماینس دا 2 5 زره 10 راغی او د دې څه پاتې شو بل x سکوير شو پلس 2x شو پلس سره راغی 9 راغی او دا یې په روټ کې دا اوس ګور دا نو حس دی خو یو طرف تر راوړې پور تر ته سیب دا روټ والا شی پاتې کوي نو ګور دا زموږ سره x سکوير دی کنه نو په دغه پسې به دا x سکوير پور راشي دا پور چې راشي بس راشي دا ماینس x سکوير شي د دې زموږ سره راغله پلس 2x دا خپل لې نو دا -2x بس هم دی خو راوشي لیفت سایډ ته دا بس راشي -2x دلته زموږ سره خپل سره 4 دی دلته کوس کانسټنټ سره ګورئ یو 9 دی او یو سره 25 دی دا 9 او 25 چې موږ پلس کو 34 بشي او بیا به سو د لیفت سایډ راوړو نو -34 بشي نو پور زموږ څه پاتې شو پور زموږ سره دا -10 پاتې شو او دا د روټ ټای څه پاتې شو x سکوير شو پلس 2x شو او پلس سره راغی 9 راغی دا پاتې شو اوس د کټینګ کیږي زموږ سره x سکوير د سکوير سره کټ شو 2x د 2x سره کټ شو او د -34 چې موږ پور لګو دی بس راشي -10 براشي او پورې زموږ سره راغله -10 راغله او x سکوير راغله پلس 2x راغله پلس 9 راغله پورې دا راغله اوس په ځان سو خو دلته کې -10 نه بلکې صبر سوري
د ماینس 34 نه چې موږ پوز وکړو دا ماینس 30 راشي څه به راشي ماینس 30 نو زموږ سره ګوره بیا زموږ سره دا ماینس 30 په خپل ځای راغی پورې سره راغلی ماینس 10 راغلی او دا سره راغی ایکس سکویر راغی پلس 2x راغی پلس سره راغی 9 راغی او هول په سره راغلی روټ راغلی اوس څه کوو د دا 10 ختموم نو ډیوایډینګ بوث ساید ماینس 10 نو دا چې موږ په ماینس 10 ډیوایډ کوو دا هم په ماینس 10 ډیوایډ کوو نو ماینس او ماینس څه به شي پلس به شي او 10 به 10 سره کټ شي ماینس او ماینس پلس شو او 10 1 0 10 10 3 0 30 شو نو زموږ سره نور کوېشن لکه داسې راغی زموږ سره څه پاتې شو یو طرف ته یا دا یا دی ته څه پاتې شو زموږ سره ایکس سکویر پاتې شو او پلس 2x پاتې شو او پلس سره راغی 9 راغی روټ پې راغی او بل سایډ ته څه پاتې شو جست 3 پاتې شو ها البته دا سایډونه ما دا وکړو دا د رایټ سایډ ما لیفټ ولیکو د لیفټ مې رایټ ولیکو نو چې کله ته دواړه سایډونه یو بل سره انټرچینج کوئ نو دې ته ریفلیکسیو پراپرټي وایي دا څه فرق نه کوي په دې کې ساين چینج کولو ضرورت بیا نه وي ټیک شو اوس په څه وکړو د دې نه موږ دوباره ځان څه وکړو دا سکویر به دا روټ په ختم کوو نو چې روټ موږ ختمو نه چل بکو دواړو ته روټ ته به سکویر اغسته غواړي نو دلته کې ټیکینګ اگین سکویر ټو بوث ساید دا بیا دا 2 او دا روټ به سره کټ شو نو دا به زموږ ته څه پاتې شي دا به زموږ سره ایکس سکویر پاتې شي دا به 2x پاتې شي دا به 9 پاتې شي او پورې 3 چې سکویر یا بس راشي اب هم 9 شي اوس ګوره دا ایکس سکویر راغی پلس 2x راغی پلس 9 دی او دا 9 پسې پورې راواړوه دا به سره شي ماینس 9 نو پورې څه پاتې شو 0 پاتې شو دا 9 به د 9 سره کینسل کړی شي دا به څه پاتې شي ایکس سکویر به شي دا به څه شي 2x شي او پورې سره راغی 0 دا اوس فیکټورایز کې چې ایکس ویل راوځي د دې نه به ایکس کامن کو دا به څه پاتې شي ایکس پاتې شي او پلس پاتې شي 2 پاتې شي از ایکوال ټو 0 بیا د ایکس یو فیکټر سره راغی ایکس دا به زره د 0 سپوز کو چې دغه انسر راغی او بل سره راغلی ایکس پلس 2 دی دا به زره د 0 سپوز کو دا چې موږ پورې واړو دا به سره شي ماینس 2 بشي نو د ایکس زموږ سره دا دوی روټ رالو دا یا روټ رالو یا سولوشن رالو او دا دوه ویری کو تاسو راوړی کنه په دې ایکویشن کې فوټ کوي نو دا 0 کو تاسو فوټ کوي هم د ایکویشن سټیسفای کوي د 5 رزلټ راځي او که تاسو د ایکس په ځای ماینس 2 په دې کې فلیس کوي او بیا کیلکولیټ کوي نظر به هم هغه 5 راځي مطلب دا دوه د سی ویلیو دي چې دا ګیون ایکویشن موږ لسره کوي دا سټیسفای کوي بده هرډیکل ایکویشن کې اکثر جو سم د مخینو کوشش کو په دې کې باکسر دي یو هغه ویلیو رااله چې موږ په دې ایکویشن کې فوټ کول نو موږ به دا ایکویشن سره سټیسفای کوو نو هغه ته موږ ایکسترانیس روټ وي अब زموږ سره انسر نه کنسیډر کېدو لہذا دلته موږ دا دوه زموږ سره سټیسفای کوي نو لہذا دا دوه روټ کې دي شي که سولوشن سره او باسم دا 0 په ځان اوري کوم دا باندې او بل ویلیو سره له ماینس 2 رااله او دا دوه مزار موږ په دې برېس کې بن کو نو دا به د ایکویشن سولوشن سیټ شي ها که تاسو دې نه سکرین شاټ اخیستل غواړئ جوړی دي کنه چې مخکې بل نیکسټ کوېسچن ته ځو ها په دې کې زموږ سره یو بل پارت پاتې شو نو دا هغې سره به دا کوېسچن نمبر فرست کوم چې په دې کې 10 پارټس وو دی به کمپلیټ شي ها د دې بل پارت چې کوم دی 10 نمبر هغه داسې دی هم دغسې طریقه کار باندې موږ کوېسچن راکړلی څنګه چې دا یې وشو دا راکړی شوی دی 2x سکویر دی او پلس 3x دی پلس 5 دی او دا ټول زموږ سره په روټ کې دننه دي بیا پلس دی 2x دی 2x سکویر دی بیا دغه 3x دی پلس 1 دی دا هم په روټ کې دي او پورې ورسره راغلی 2 ټیک شو 2x سکویر پلس 3 پلس 5 دی او دا بل پلس 1 دی از ایکوال ټو 2 دی دغه طریقه کار دی څنګه چې موږ دا مخکینی وکړو چې کله تاسو آسان خبره دی تاسو په دې روټ کې دننه د ایلیمنټس د دوه نه سیوای کنه درې کارونه کوشش کوئ چې ځان سوال له کوټی سپکوي د دې نه بسنس پکې چې دې نه به دا یو روټ والی سمون پورې بوزو دلته به زموږ سره کوټی سوال یو ټکی پات شي بیا به کیلکولیشن آسان شي اوس په څو ګل چې موږ سوال کوو موږ دا موږ دا پاتې کو 2x سکویر راغی پلس 3x ته پلس سره 5 ته دا په روټ راځي پاتې شو او پورې زموږ سره 2 دی او دا یې سما پورې بوتله دا پلس ته پورې شي ماینس پشي او سبا شي دا 2x سکویر پلس 3x پلس 1 او دا زموږ سره په روټ کې دا ٹھیک شو یو یې ته موږ پورې بوتله اوس په څه کوو اوس په ځار موږ د دې دوانو طرفونو نه دا روټ چې کوم دی دا به ختمو ٹھیک شو په دې طرف ته کوم روټ راغلی او دې طرف ته کوم دا 2 دی او ماینس دی 2x سکویر دی پلس 3x دی
پلس 1 دی دا دواړو طرفونو ته سکویر کوي دا هم سکویر شي او دا سیډ به هم سکویر شي دا سکویر خو د سکویر روټ سره ډایرکټ کیسل شو خبره ختمه شوه دا څه پاتې شو زموږ سره دا خو جسټ 2x سکویر پاتې شو پلس سره راغی 3x راغی پلس سره راغی 5 راغی اوس پور دغه فارموله شو غره a - b هول سکویر بیا نو بیا a سکویر a سره راغلی 2 راغلی دا بیا هول سکویر د فارموله راغی پلس b سکویر b سره راغلی 2x سکویر دی پلس 3x دی پلس 1 دی او انډر دی روټ پم دی دا b شو دا سکویر شو او ماینس 2ab نو ماینس 2 زموږ سره دا راغی او a زموږ سره هم 2 دی او b سره b د روټ وال دی ګندا 2x سکویر دی پلس 3x دی پلس 1 دی او په دې سی باندې روټ هم دی دا زموږ سره b شو ها اوس دا زموږ سره په خپل ځای راغی دا 2x سکویر راغی پلس سره راغی 3x راغی پلس 5 راغی او دا 2 چې 2 ټایم ملټیپلای شي دا به 4 شي او دا روټ په دې سکویر سره بیا کینسل شي نو دې نه به سره شي د دې نه به 2x سکویر شي پلس 3x بشي پلس څه بشي 1 بشي او ماینس 2 2 4 شو او دا سره راغلی دا 2x سکویر شو پلس 3x شو پلس 1 شو او دې باندې روټ راغی ها دا اوس ګور دا 2x سکویر راغلی که نه نو دا 2x سکویر په ده پسې پورې بوځئ دا به سره شي ماینس 2x سکویر دغه رنګې زموږ سره راغلی دا 3x دی نو د هغې لیفټ سایډ نه پسې دا هم دې خوا راوړېدو دا ماینس 3x شي د سدې خو زموږ سره راغلی 5 راغلی او پورې سره راغلی پورې ګورئ 1 دا دی او 4 دا دی دا هم 5 شو قسم لا او دا پای چې موږ پورې راوړو دا به سره شي ماینس 5 نو پورې به څه پاتې شي زموږ سره پورې صرف دا پاتې شي ماینس 4 پاتې شو او دا 2x سکویر پلس 3x پلس 1 او انډر دی روټ صرف دا یې څه پاتې شوه اوس دا ګور دا کې ټول کټ کېږي به سره 2x سکویر او ماینس 2x سکویر کینسل شو پلس 3x ماینس 3x شو پلس 5 او ماینس 5 کینسل شو دا چې ټول کې څه پاتې شو 0 پاتې شو او پورې زموږ سره راغلی ماینس 4 راغلی او دا 2x سکویر راغلی پلس 3x دی پلس 1 راغلی او په ده سره راغلی روټ راغلی ښه اوس دا موږ داسې کولی شو دا 4 ختمومه دا دواړه طرفونه ما ډیوایډ کړو دا هم په ماینس 4 ډیوایډ شو دی مې هم په ماینس 4 ډیوایډ کړو ماینس ماینس پلس 4 د پور سره کینسل او 0 چې موږ په دې 4 ډیوایډ کړو د دې نه به څه راشي د دې نه هم زموږ سره 0 راځي 0 او پورې څه پاتې شو دغه 2x سکویر پاتې شو پلس سره راغی 3x راغی پلس سره راغی 1 راغی ټیک شو او له پاسه پې سره راغلی روټ پې راشته صرف پورته موږ کټ کړو اوس دا نور کوېشن به زاره موږ سره داسې دلته راشي دا سره راغی دا 2x سکویر راغی پلس 3x دی پلس 1 دی پلس 1 دی او په دې باندې روټ دی او پورې سره 0 دی اوس دواړو طرفونو ته ځان سکویر والی دا هم سکویر کو او دا مې هم سکویر کو دا سکویر او سکویر روټ کټ شو نو دا زموږ سره راغی دا 2x سکویر راغی پلس سره راغی 3x راغی پلس سره راغی 1 راغی او از ایکول ټو 0 دا ځان فیکټورایز کوي دا 2 1 2 راځي او چې 2 او 1 پلس کوو نو 3 دیم راځي دا به څنګه شي هغه زور فیکټورایزیشن دی 2x سکویر بشي پلس څه بشي 2x بشي پلس x بشي پلس 1 راغی او از ایکول ټو 0 راغی د دې دوه نه او دې نه کامن د دې نه به څه کامن شي 2x دا به څه پاتې شي x او دا به څه پاتې شي 1 د دې دوه نه څه کامن 1 دی کامن شو نو دا به څه پاتې شي دغه x پلس 1 په خپل ځای راغی او از ایکول ټو سره راغی 0 د دې نه فردر کامن جو دا بریکټ دی کامن دی کنه x پلس 1 دی کامن شو نو ان کامن سره راغی د دې 2x سره راغی او د دې سره راغی 1 راغی او از ایکول ټو 0 اوس تی ویل راوباسو نو دا x پلس 1 دا یو فیکټر دا به زاره د 0 سپوز شي او دا بل پیټر چې کوم دی 2x پلس 1 د پلس 1 از ایکول ټو دی به هم د 0 سپوز شي دا x دی دې که 1 پورې بوزو دا به سره شي ماینس 1 د x یو ویلیو دا راله بل دا 2x دی دې که دا ور موږ پورې بوزو ماینس 1 بشي بیا دا ماینس 2x ماینس 1 راغی دواړه طرفونه مې په 2 ډیوایډ کړو چې x ویلیو راوځي 2 په 2 کټ شو نو د x ویلیو سره راله ماینس 1 اوور 2 راله نو د x بله ویلیو سره راله ماینس 1 اوور 2 د دې اکویشن هم دا دوه ویلیو راوته یو ماینس 1 راغی یو ماینس 1 اوور 2 راغی کته په دې دواړو ویلیو کې هر یو ویلیو اله په دې اکویشن کې فوټ کې نو دا به تعالی د اکویشن څخه سټیسفای کوي با مطلب که په ماینس 1 فوټ کم 10 سال کم د دې نم 2 راځي او که ماینس 1 او 2 د فوټ کم او حل کوي دې نم هم زموږ سره 2 راځي نو چې دا موږ د ویریفیکیشن موږ کوو دا ټیک راځي موږ لا مطلب دا دواړه زموږ سره د ګیون اکویشن سټیسفای کوي نو دا دواړه ویری شوي او که سولوشن نو باسم دا یو بولی کم او دا بل ویری بولی کم او دواړه بزانه په دې بریکټ کې بیا ځانه بنکو نو دا د اکویشن سولوشن سیټ شو امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شئ که بیا هم تاسو په دې کې څه پرابلم وي نو تاسو موږ ته په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله موږ تاسو ته ریپلای درکو ثانک یو